یو طالب روانو داسې غریب طالب او سبق یاد او پلارته باران شوی او خټې وي یو جنټلمینو خزا و سره او جامع مامې وادله برابر کې وادله روانو پلارته طالب غریب خیال نو چې خپې او چته کله شلخ شو پاډان کې خپل اړه غټوله خټې دا جنټلمین په محترم اور پرې وته نو چې خدای تو کتل چې خدای دا خټوله دا خټو ډکه شو نو هغه طالب ته لاس اوچت کو خو مضبوطه سپېړې ورکړه او بیا دا خزې په مخ کې دی خاون چی کنه دې لګ نورم یو پټې نه شې زیاتې د خزې د ځان خی کنه بریتی نی بریت دا ڈنڈای ڈنڈا خلکو خزې ته ځان خی چې زه خو استاد آئے دونا غصہ نہ کے ما او چې بیا پدی سړی کور کې در نه خزې سترګې رو باسي نو بریتی بیا لاندې ولند شي نو غریب طالب په سپېړا و هغه غریب دا مخ تیز و و ما خو قصدن نه دی کړ خزې ته ویځه چې زه کور ته واپس جامې بدلې کې نو بیا به لاړ شو واپس لاړ خزې جامې بدلوې دې چې ته کوټې ته سکار پسې وخته چې او خط الته په پوړو باندې خپل خو د لاندې را پریوت پدې سټیو لګې دو مردار شو خزې چې دې کړې وې دا یو فقیر غریب طالب و اگر ته خیرې کړې نو خاون مې مړ شو الله ورشه خدای ته وګوره نور بچي مې مړ نشي زمړ نشم دې خواسې مړ شو دې به سنبالو خو ورشه دا کنه مافي وغواړي دې ظلم یې وسره او کاغي غریب قصدن خټې په مونږ نه ویرا وشته او پدې مخې و خلکو پسې ګرځي هغه داسې مخکې روان دي یو ځای ته ورغي دا لوی دکان هغه لوی به دا قانونو یو لومبی به سهار وختي څوک راغی نو هغه بولي یو پلیټ الوا او یو جام په مفت خیراتي ورکول دی چې څنګه ورغی الوی وته او لکه او ګرمي او یخني یا یخني مو باران مو دلته راشه شابه نو پلیټ یې وته دا الوا نه ډک او جام یې وته رپیو برابر دی په کورسای کې نستو خمه دې دار د پیو نه ګډ کوي الوا خوري وی خاندل چې وی خاندل هغه الوی وته لکه ولې خاندل ما د لالوا د کته ما پورې خاندې وینه تا پورې نه خاندم نو څه پورې خاندې د خندا سدي اسې وی د الله د خدای ته حیران شو نو خنداره وی د خدای په خدای کې سدي چې ته خاندې نو یو خاصه پیړې راکې بل خپل واګانې راکې حسین ته وای خدا غسړی په لکه واچول کړي چې سپېړه ورکا نو یو خاصه پیړې راکې بل خپل واګانې راکې دې لګیا دې سلوا خوري او پیس کی غسړی راځي یلکه تا غسړی تا سپېړه درکلې یو تا غسړی کومل شو خیرې دی وته وکړي وینا ما خیرې نه دي کړې نه د خیرې کوم نه هغه مړ شو مهرباني وکړه دعا وته وکړه هغه وته څه وویې دا خبره واوره وي هغه ماله سپېړه راکړه ماله سپېړه راکړه نو د هغه سپېړې خو زه پیوله راورسولم الوالې راورسولم په ما الله خفه شو نو هغه له سپېړه ورکړه نو مرګ ته ورسو او خدای چې نور به ورسره الله څه کوي خبره مې دې پورې کوله چې مستي به نه کوو ښه مستي به نه کوو مولا پسے طالب پسے حافظ پسے مدرسے پسے پٹکی پسے گیری پسے خنداگانے بنا کو مز پسے خنداگانے بنا کو کدی پورے تا خنداگانے کہتا دا خدای لب بک پڑا غردان ور والے او خدای سر دشمنے کے او اللہ سر من دشمنی نشی کولے